بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د رب ذوالجلال چې ډیر زیات بهون کې مهربانه دي ملګرو زاکر رحمان مرزایما ډیر محترم مولانا نوید احمد صاحب سره ناشو خبرم کوله داسې غپم لګو نو ما مولانا صاحب ته ما بش خلق په ډیر زیات لوی ټینشن کې دي ډیر زیات ډیپریشن کې دي ډیپریس دي خلق یاره سشته دي نه یا دغه خو بیا پریشان سکون نشته جی لوی لوی سرمایه دار دی بنگلیش تا دی غریب دی از ځان له پټینشن کې برباد پروت دی ډېر لوی سرمایه دار دی کروڑپتی رپتی ځان له برباد دی پټینشن کې پروت دی ټینشن نه ختمیږي سکون زړه نشته ما یاره دا څه وجه ده نو ما یې چې زه تاسو تم ده دی وجه ویم چې څه وجه ده دی علاج څه دی او دا وجوهات ده دی څه دی چې موږ الله تعالی په دغه غذاب کې هم مبتلا کړي یو چې زموږ سکون په ژوند کې نشته ولی نشته مولانا صاحب څه خبره کو مولانا صاحب زمونږه څنګه مو په غریب دی نوجوان دی زنانه ده نارینه ده ماشوم واخله ټول په دې بیماری کې مبتلا دی په ټینشن پته نه لګي څه سوچونه کوي که هغه مالدار دی او که غریب دی د دې دا څه ولې دا غذاب موږ باندې دا ولې راغلی دی بسم الله الرحمن الرحیم ذاکر رحمان صاحب زه به ستاسو د دې خبرې جواب د قران کریم د دو آیاتونو په رڼا کې درکم دا دو آیاتونه داسې دي چې کوم مؤمن دې ته لږ سوچو کې کنه او دې بیا خپل زندګۍ ته وګوري نو که د دې آیاتونو په رڼا کې د زندګۍ تیریږي یا خو دې توبه وباسي او یا دې د الله شکر ادا کړي دواړه آیاتونه زموږ د زندګۍ دواړه پهلوګان امونږ ته ښیي ښه پهلو هم ښیي غلط هم ښیي تاسو ویل چې نن سبا نوی نسل په ډیپریشن کې او روان دی په لاره باندې او زموږ اکثر خلک وایي په لار روان وم او کمبې سره مې ډغره واله سوچ دی په لار روان وم او دندک مې وخوړو او صرف سودارانه پرېوته ګاډي والمه سوچ مې چې کم دی بل خوا اخر دا ولې دی موږ به راشو قرآن طرف ته قرآن کریم کې رب العالمین یو ځای کې فرمایي ومن اعرض عن ذکری فان له معیشه ضنکا څوک چې زما د یاد نه مخ واړی دې خلکو دپاره تنګه زندگی ده بس الله یو فیصله وکړه چې زما د یاد نه مخ اړې ما نه یادې مونځ نه کې په غم او خوشحالۍ کې زه ته نه یم یاد الله فرمای فان له معیشه ضنکا زندگی به تنګ وي تنګه زندگی وی ستا تنګه زندگی دا ده مال ډیر زیات دی د چکرو دپاره ګاډي زیات دي بنگلہ دا بینک بینس ہر سو موجود دی خولے کے اندازے تنگ دے ولی اللہ فرمائی فإن له معیشة ضنکا زندگی والا تنگ دا ہر سو ڈیر دی خولے کے تنگ دے پریشانی دا آخر دل دا کزان تا تمان چکی دی یو ڈا زان اولیو زندگی خاتمہ دا اصل وجہ دا چنان انسان دا با گناہونو اخت دے او گناہ زان سر پریشانی راولی گناہ زان سر رزق تنگی راولی زان سر چرتم خوشحالی نراولی دویم خبرہ رب العالمین قرآن کے فرمائی چې کم کس نیک عمل وکړي من ذکر او انسا کدا سړی وي او کدا ښځه وي وهو مؤمن او د ایمان حالت کې نیک عمل کوي نو الله فرمائی فلنحیینه حیاتا طیبه الله فرمائی ګوره الله مې تاکید بانو نه تاکید په دې به د علما طلبه پوهیږي الله یو خبره کوي نو دا الله خبره عامه خبره نه تاکید نه خالی نه وي او الله تاکید سره کوي چې ضرور به ضرور خامخا فلنحیینه حیاتا طیبه موږ دوی له پاکه زندگی ورکو ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون او د دې نیک عمل بدله موږ خسته ورکو اوس خسته زندگی د څه شی د جیب کې پیسې نشته دی په بدن باندې جامه کمزورې ده سر باندې ټوپۍ پټکې دا نشته دی یا کدیم نو کمزورې دی عموماً زموږ دیندارو خلکو خو لیکن داسې په سکون دی خوشحاله دی ښکلي اوچا روټۍ خوري زموږ د طالبان او دا اننګي ښکلي سره سره دي زموږ طالبان دي یا دیندار خلک دي په ناسته ناسته باندې جوټې وي او زموږ دا کم خلک چې په ګناهونو مبتلا دي تپل ته ګولۍ اچي خوب ولې نه ورځي موږ کتلي ولې خوب نه راځي راله نو الله فرمایي موږ به دوی له پاکه زندگی ورکو پاکه زندگی دا ده چې کله نیک عمل کوي علاج دا دی چې کله انسان نیک عمل کوي د ده به زندگی پاک وي نو که تاسو کتون کو تاسو پاکه زندگی غواړئ ښکلې زندگی غواړئ ډیپریشن ختمول غواړئ د الله سره جوړه وکئ مونځ شروع کوي
گناهونه پرې دی ان شاء الله ولعزیز دنیا بم خستوي اخرت بم خستوي.